جنرال مونږ صرف زمونږ مطلب څه دی چې صحیح ته صحیح ویل غلط ته غلط لا هو يرد بشهادة بدوي لا
لاہور اڈے نہ بعد سائڈمن بکیوا چھو فول حاجی کین پر سر جی اوکلی پلم بدس اس وی دپارا اس وی دپارا اوکلی پلم بابا لبائی گا اول ویڈیو ملا را جا سبسکرائب کر نسل افکار نہ کسی یا وائی پاس کر رہا ہوں ہاں بس مدد ماں والا ماشاء اللہ کپڑے مغسی نن چودہ اگست دا جنڈ دغه دی پسو اگست دی چشمی ها او تو بیره مغسی دا کپڑے دل کور کی چا گنڈلی دی تیار دی اگست دی ها او نن مشوانان چې نه غی د سپیغه عمر کې یاغی ته مبارکی وای کنه ها او سبب څه کوي سبا چودہ اگست پدا روز دا چکر به وخه ها اوس دی سکه رالی میټرو کې رالی اخیسته وا ایسی پکې لګیدلی وا باندې کو شاباش شاباش لویش